محرم الحرام دا یو ډیر عزت مند میاشت ده، میاش عزت مند را توبه کې عزت مند نه یانه دا میاش عزت مند او یزید پکې عزت مند نو دا میاش عزت مند او شمر پکې چې کنه عزت مند نو دا میاش عزت مند او فرعون پکې عزت مند نو قارون پکې عزت مند نو ولی اوی پکې هغه کارونه کول چا کارونه تباہی او هلاکت او عزت مند پکې سوکو هغه او چې کوم د میاش قدر یې کړه دی ایمان پکې اعمال پکې پاسید ظالم نو قاتل نو غل نو ڈاکو نو دیر شوی زمانے میں قرآن ویچ اللہ تعالیٰ ٹولی میاشتی دولس پیدا کر دی اس ناشر شہر پی کتاب اللہ اور پدی کی سلو بیا عزت مند میاشتی دی کہ دیر شوی مشرکان اور پدی کی جنگونا نکل شرک میں پکی گوہ جنگونا پکی نکل نپا کی رجب دے ذوالقعدہ ذوالحجہ و محرم دا سلور میاشتی دورا غٹ اختر میاشتی ذوالقعدہ ذوالحجہ یہ اس برگ میاشتی رجب جو توی اس برگ ہوتا تھا رجبی موزر موزر بدی غٹ خیال ساتھ او یو دا محرم دا عام ذہن کی دا خیال لے چیزی محرم دا قدر و قیمت دا جڑا میاشتا جڑا میاشتا پا خول گناہ ہونو او دا جڑا میاشتا پا ہر مظلوم بانی دا ظلم یادی دا حسین رضی اللہ عنہ پا ظلم بانی نا کہ دا حسین رضی اللہ عنہ ظلم شوئے دے دا میاشتا آگا دا پارا دا نا نا دا میاشتا دا ہر ظلم دا پارا دا فرعون ظلم کڑاو پا موسیٰ علیہ السلام بانی او پا دی عاشورا پدی نہم بانی چینا غرق شوئے دے پلسم غرق شوئے دے ڈب شوئے دے پلسم بانی یزید چکم آدین پا محرم پا میاش چکی ظلم کردے دے بچا بانی پا حسین رضی اللہ عنہ بانی دے دین آلاوہ دا رہ دا ہندوان چکم آدین پا کشمیریان بانی پدی میاش کی ظلم کئی ہر زیگ یہود چکم آدین آپا پلسطینیان بانی ظلم کئی نو دا میاش دے سمو آیا پدی میاش کی پا ہر مظلوم بانی تو جاڑا او د هر مظلوم د حمایت کوم د نسش داغه سینه ټپو دا نو اخوانی د پاره نه دا چې شیګان پدې کې ځان وې نو اخوانی کوي چغي باسي نو که ته خامخا چغي باسي نو حسین رضی الله شهید شوی دی مظلوم نو له عثمان رضی الله مظلوم شهید شوی نه دی د قران نه پاسه پاغي هم چغي باسه کنه عمر رضی الله هو له شهید شوی نه دی علی رضی الله شهید شوی نه دی نو ته پاغي ونی ولې چغي نه باسي او چې اندامونه دې کټ شوی دي نو هم زار رضی الله عنه چې دین هغه په درد سره شهید شوی دا به شهادت کوي چې دا نه ملو شوی چې دا هغه وګونه سترګې او لاسونه خپل او زړه هر څه چې دې کټ کړی راځلې دي نو بیا خو باغیم نو اخوانی پکار ده باغیم چې دې پکار دي هر مظلوم باندې خفګان پکار دی د هر مظلوم تاریخ چې وګوره چې پتا کې د مظلوم د حمایت جذبه پیدا شي او د ظالم د مقابله جذبه پیدا شي دا ردی د پاره دي دا دې د پاره نه دي چې ته شروع وکړه او حل شروع وکړه او د یزید د معاویه رضی الله عنه تلاش هغه ته کنځري وکړه او د معاویه رضی الله عنه لاش معاویه نه ابو سفیان رضی الله عنه ته کنځري وکړه او بیا عمر فاروق ته کنځري وکړه بیا عثمان عفان ته کوم کنځري وکړه دا دې پاره دي دا دې د پاره دي چې پتا کې د مظلوم د حمایت مقابله پیدا شي دا دې د پاره دي تر ظالم مقابله کول شي د ظالم مخالفت کول شي ظالم سره دښمنی کول شي پدی او جبانی محرم در جڑا د پاره نه دا چې پدی کې سگه او ادم کو فلان کې م کو در غم میاشتا هي سو میاشت غم نه دا هر میاش کې جګمه د مظلوم خلاف سو کوم دريږي داغي مقابله کوي د مظلوم حمایت کوي هغه باندې پټو جاړه چې پروردگار زما واستیشتره نشمت له پدی مطلب ځان وها ځان وحل پکې نشتره و جلم تاسو دې او جاړه ام پتا سوس شہید کلم تاسو دے خطونه مت تاسو لیکلی دی اوس چې کومه نه تاسو چې کومه نه پیړا پر یاد کوي اجي و خبره ده مړه کې به ته کینو جاړه ورته تا خبره به کینشته لہذا حسین رضی اللہ عنہ ظلم شوه دے دا په ظلم باندې جڑا پکاره خدا هغه د ظلم نه د بل مظلوم حمایت پکار دے دا هغه د ظلم نه د بل ظالم مقابله پکار دے او د ظالم د مقابله د پارستا سره لاسی د قانون تحت لاس په استعمالې ڈانگے بھی استعمال ہے تھر بھی استعمال ہے ٹوپک بھی استعمال ہے قانون تحت گورے انفرادی دینے کی گی دانش کو لے جب ادر سردا دا ظالم خلاف جکمہ دین دا پہ مقابلے کی جب استعمال کو دا مظلوم پہ حمایت کے اخبر جب استعمال اخبر قلم استعمال اخبر کتاب استعمال کا اخبر زبان استعمال کا اخبر جرگے استعمال کا اخبر راسر رسوخ استعمال کا دا حسم نشے کو لے اخبر زڑا دردمن کا دا مظلوم پہ ظلم بانی آپ زر درد من کا دا ظالم پدی مقابلہ بنی چنچ کی گی نسو کو
خیری خو تو کولے شی بہ مظلوم تو دعا کو ظالم تو خیری ہو کلک منگا چھ بدرے منہ پوشلا مدر جکی ہاں نور سو کو شو کولے دعا کو کولے کلگ دوام لگے اگر ظالم تو خیری نشی کولے مظلوم پر حمایت کی دعا نشی کولے نو چھ منگا اس دغه برکارونه نشی کولے نو دا کار خو بیا کول پکار دی کنا